بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه کې هیله لمن دې ټول به روغ جوړ اوسئ. نن 29م درس وایو انزر ټاپ کې لینکس ګروپ او همدارنګه کومنټ ګروپ وایو. لینکس ګروپ هم تېره ورځ یو څه په کم شکل لږ معلومات ورکړي وو. نن به لږ ډېر معلومات ورکوم ځکه بعض کسانو غوښتنه کړې وه چې د لینک ګروپ په اړه یو څه معلومات ډېر ورکړي او همدارنګه کومنټ ګروپ چې کوم دی هغه به هم نن ووایو. کنټرول دبلیو کنټرول ان یوه نوې صفحه خلاصوو. انځر بخش کې د لینک ګروپ کې لینک خپله ارتباط ورکول دي د یوه ډاکومنټ، یعنې موږ ته په یوه داسې لیکنه ښیي چې موږ هغه کلیک کړو نو مستقیم ډول موږ ته هغه ډاکومنټ سره ارتباط ورکوي. لومړی بخش چې دلته دی هایپر لینک دی یا هایپر ټکسټ هم ورته وایو. دا د ویب سایټونو لپاره استفاده کیږي او په دوه ډوله دی، یو انسایډ دی یو آوټ سایډ دی، یعنې یو داخل د یو ډاکومنټ کې جوړېدلی شي د دپاره لینک، یو بیرون ډاکومنټ دپاره جوړېدلی شي. بس لومړی به دا ووایو، به وروسته بوک مارک او همدارنګه کراس ریفرنس به هم ووایو. په لومړی کې چې دی موږ آوټ سایډ یو فایل پیدا کوو او هغه انتخابوو او لینک ورته جوړوو. مثلا کرنٹ فولډر کې چې کوم دلته موږ ته دي کوم د هر شي دپاره که چېرې موږ لینک وغواړو دوی زه ورته تعینولی شو او د براوزر دپاره هم دلته کوم فایلونه چې دي هغه موږ ته راښیي او دلته هم ریسنټ فایل هغه آخري کوم فایلونه چې دي موږ ته د هغو هغه لینکونه راښیي. دلته هم زه د دوه زه یو ډاکومنټ ورته انتخابوم، مثلا دا د اشتراک په مخ دی. دلته هم ماته هغه ادرس راکوي چې په دغو ادرس سره دغه لینک شته دی. نو که چېرې زه اوکې ووایم دلته هغه ادرس ماته راکوي. زه چې دا کلیک کړم او دلته هم ماته ایرور سیکیورټي ایرور یا شاید غواړئ دغه لینک خلاص کړئ. دا د دې دپاره دی چې بعضې لینکونه ویروس لري، نو په دغه خاطر موږ ته یو مخکې نه یو نوټیفایز کې وي چې یو نوټیفیکیشن کې وي چې آیا غواړئ دا خلاص کړئ یا نه خلاص نه کړئ. دا سیکیورټي نوټیفیکیشن دی. دا د هغه فایل هم راته خلاص کړ. او که چېرې موږ وغواړو د یوه فایل لپاره خپله یو لینک یعنې بغیر د دو چې یو بل جمله یو بل شی ورته نوشته کړو هم کولی شو. مثلا هماغه فایل زه انتخابم ډاکومنټ کې ده، دې ته زه یو جدا نوم ورکړم، مثلا دلته نوم ورکړم چې کلیک ټو اوپن. دا سلیکټ کړم. اوس که چېرې زه دا انټر کړم هغه فایل ماته څه شی کوي خلاصوي په دې طریقه سره. او که چېرې وغواړم چې دغه کومه نوشته چې دغه بره ده دو نوشته چینج کړل شي هم کولی شو. مثلا زه بیا یو ځل هماغه فایل انتخابوم، دلته هغو ته یو بله نوشته ورکړم، مثلا هماغه کلیک ټو اوپن او دلته هم هغه بله نوشته ورته چینجوم، مثلا هیلو جست راشد اوکې کلیک ټو اوپن او هغه دلته بر هم موږ ته نوشته کړي چې هیلو دغه لینک په ځای دلته موږ ته هیلو نوشته کړي. په دې سره انټر که چېرې موږ ووایو موږ ته هغه فایل دوباره خلاصولی شي. دا هم آوټ سایډ خبر وایي، یعنې بیرونی فایل موږ انتخابوو او د هغې ته لینک جوړوو. بل چې دی پلیس ان دیس ډاکومنټ، که چېرې په دې ډاکومنټ کې وي مثلا موږ کنټرول ان یوه نوې صفحه خلاص شي، دلته یو عنوان جوړوو، مثلا کمپیوټر، کنټرول آلټ ون او کنټرول ای، دلته هم ایکوال آر ان ډي F4 وهو چې زیات شي او دلته بل عنوان لیکو، مثلا رام کنه رام کنټرول
Alt 2 یې کوم، کنټرول Alt 2 کنټرول E لاندې هم دلته اکوالنت یو بل انټر شکل دلته مې دوه عنوان جوړ کړ. اوس راځم د هر عنوان لپاره یو لینک غواړم جوړ کړم. انزرت بخش ته راځم، هایپر لینک ته دلته کوم هیډینګونه دي د دو دپاره غواړئ موږ کولی شو دلته څه کړو یو لینک ورته جوړ کړو هیډینګ دپاره دو دپاره یا د اول کمپیوټر بخش دپاره موږ کولی شو بوکمارک چې دی دلته بیا هم وایو هغه راځي نو اوس به دا وایو. اوس که چېرې زه دا کلیک کړم نو هماغه عنوان مربوط په شی ماته راځي، یعنې د دو کمپیوټر دپاره موږ دلته یو لینک جوړ کړ. بل هم مثلا د رام دپاره هم دلته کولی شو د رام دی که چېرې زه انټر کړم دلته هم ماته د رام کومه موضوع چې ده کومه هیډینګ چې ده هغه ماته پیدا کړه او راوړه. بل چې دی ګریټ نیو ډاکومنټ که چېرې موږ غواړو یو بیرون کې یو نوی ډاکومنټ دپاره جوړ کړم، مثلا زه د افغان په نامه جوړم کنه هلته هغه بر هم راځي په همغه شکل ایډیټ د نیو ډاکومنټ که چېرې زه دا وکلیکم ماته نیو ډاکومنټ راکوي د هغو دپاره ماته یو لینک جوړ کړ. دلته دی که زه دا انټر کړم هغه نوی ډاکومنټ ماته څه کېږي خلاصېږي. بل چې دی دلته د ایمیل که چېرې موږ ایمیل وغواړو ورته جوړ کړو د هغو دپاره یو لینک هم جوړولی شو، مثلا احمدي جیمیل .com هم کولی شو موږ د دې څخه په استفاده سره هغه تورنونه چېرې موږ ولرو دلته موږ ته هغه لینکونه اوټلوک د ایمیلونو دپاره استفاده کړي موږ کولی شو د هغو انټرنټ کنسل کړي. دا هم د دو بخش د ایمیل ګریټ او همدارنګه که چېرې بوکمارک وي بوکمارک د کتاب دپاره استفادهږي، مثلا زه ستا یو څه کاپي کړم کنټرول وي چې یو څه صفحې زیات شي که نه. لومړی بوکمارک زه دلته جوړوم فرست بوکمارک دا د دو دپاره دی چې زه د کتاب معلوم چې کومه زما مطالعه کړی او کومه زما نه دی مطالعه کړی هغه ساحه ماته څه کوي معلوموي. دلته زه ورته نشته کوم چې دلته موږ یو وخت دلته وکړم چې اعداد نښلي دلته اډیټ نه کېږي او همدارنګه سپیس موږ نشو ورکوی اډیټ نه کېږي. دلته باید یوه نوشته ورته وکړو یعنې ای د ای ته بخش ما د کتاب لوستلی دلته یې اډ کوم. بل بخش دلته هم تعینوم چې کومه ځای دی، مثلا دلته د بی بخش ورکم چې دلته زه بیا ویلی دلته هم د سی بخش ورکوم دا مې اډ کړ. نو اوس راځم هایپر لینک ته دلته هغه بوکمارک ماته هغه ځایونه څه شول تعین شول نو زه څه کولی شم هغه ماته پیدا کړم د هغو دپاره یو لینک جوړ کړم چې زه دلته وغواړم اوکې دلته که چېرې زه دا انټر کړم هغه لومړی ساحه به څه شي ماته خپله انټر کړم مثلا نرخ خلاصېږي خیر زه یو نوم ورکړم مثلا د سی بخش ته کلیک اډیټ کوم یوه بله ساحه مې ورته اډ کړه
مثلا دا ساحه ورته اډ کوم د کلیک یا د باټن اوس راځم دلته یو لینک جوړوم که نه مثلا د باټن بخش کې زه کولی شم اوس ده هماغه بخش ماته خلاصوي که چېرې د ای بخش وي بیا د ای بخش هم ماته چیکې وي خلاصوي یعنې او که چېرې زه بل لینک وغواړم هم دلته ورته چی کولی شم جوړولی شم د کلیک بخش کې هم کولی شم چې هغه ساحه ماته یعنې دلته وي ماته چیکې وي هغه خلاصوي دا هماغه د بوک مارک دپاره او که بیرته یعنې زه لاړ شم مثلا لومړۍ ساحې ته لاړ شم لومړۍ ساحې ته چې کوم موږ معلومه کړې وه دویمې ساحې ته د باټن ساحې ته هره ساحه موږ دلته ورته ګوټو هماغه ځای پورې موږ ته هماغه ځای تعینوي کومه ځای چې موږ مطالعه کړی وي او که هایډینګ وي مارک هاید شي هم اجازه ورته شکل تعینولی شو که چېرې وغواړو چې بیرته ډیلیټ شي هم په دې شکل موږ کولی شو دا ډیلیټ کړو بل چې دی کراس ریفرنس دا هم ارتباط ورکول دي مثلا موږ یو پروګراف چې ورته تعینوو دلته د پروګراف نمبر چې یعنې پروګراف نمبر څو هم د پروګراف د پیج نمبر څو دی دلته موږ ورته هغه ورته د هیډینګ دی لومړی هیډینګ دی دویم هیډینګ دی موږ ټیبل دی موږ ته هغه شکل تعینوي موږ هیډینګ چې دلته ورته انتخاب کړو دوه هیډینګ لري کوم هیډینګ ته لومړی هیډینګ ته دلته هماغه موږ ته راښایي دلته تاسو ته معلومیږي د رم بخش کې هم په هماغه شکل د رم بخش او که چېرې موږ پیج نمبر ورته کړو پیج نمبر یې موږ ته اډ کوي چې رم په څلورمه صفحه کې دی او په لومړۍ صفحه کې دی موږ ته هلته اډ کېږي او که ټیبل وغواړو نور شیان وغواړو د نمبر آیټم وغواړو هم موږ ته دلته چې نمبر آیټم موږ څه په دې ډاکومنټ کې نشته نو هغه نه راته پیدا کړم دا هم د ریفرنس بخش بل بخش چې دی بل ګروپ چې دی البته د کومنټ ګروپ دی چې موږ کولی شو یوه نظریه ورکړو مثلا دې لیکنې ته زه غواړم یوه نظریه ورکړم دلته نظریه ورته کولی شم احمدي همدغه یوزرنیم چې کوم وي هغو ته موږ چاره نظریه غواړو مثلا یوه نظریه دی کلیک ټاپ نو داسې نور نظریې ورکولی شو یا دلته غواړو موږ یوه نظریه دې ځای ته ورکړو هم دلته ورته تعینولی شو هیلو یا بل کولی شو هر ځای به یوه نظریه ورکړو دلته چې دو نظریې ته که چېرې موږ بیرته دغه نظریه حل کړې وي هم بیرته یس یا اوکې ځواب ورکولی شو یعنې کومنټونه ورکولی شو یعنې خپلې نظریې یوې لیکنې ته په دې شکل ورکولی شو که چې یو چا لیکنه کړې او تاسو غواړئ چې نظریه ورکړي په دې شکل کولی شئ هغې ته نظریه ورکړي او د طریقه هم ډلیټېدلی شي هر شی چې وي دا زه ورته چی کولی شو انتخابولی شو او د بیانیې وړلی شو چې هر ځای وي یا بل ځای موږ کولی شو دې ته کومنټونه چی کولی شو ورته اډ کولی شو اما که چېرې کومنټ ډیلیټ کړو له دې طریقه یې کولی شو یا مارک ورکړو هم ورکولی شو مارک ورکړو او که چېرې وغواړو ډیلیټ یې کړو له دې طریقه دا ډیلیټولی هم شو دا هم د کومنټ ګروپ